السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر شهاب ګلاب ENT سرجن پاک میډیکل سنټر کې کار کوم او نن زموږ دغه ټاپک دا دی چې موږ وایو چې عام ولس ته دا پته ولګي چې په خراټې کوم بیماران دي. نو بعضې پیشنټ موږ ته راشي هغه کې اډلټ هغه کې بیا ټو ټایپس دي چې اډلټس دي او ماشومان دي. نو بعضې وخت کې ماشومان چې کوم دي موسټلی چې هغه د سنورینګ هسټري ورکوي نو هغو ته ایډینایډز وي او یا د هغو چې کوم ټانسلز دي هغه کرونیک ټانسلایټس وي ورته او انلارج ټانسل وي نو هغه ابسټرکټیو سلیپ اپنیا کوي. نو د هغه وجې نه یو انډیکیشن د ټانسلیکټمي دا هم دی چې هغه ته ابسټرکشن کوي ایروي ابسټرکټ کوي نو د هغې د وجې موږ ټانسلیکټمي ورته ایډوایس کوو. بل دا وي چې اکثر ماشومانو ته ایډینایډز وي کله کله ایډینایډایټس ورته کېږي ماشومانو ته د هغې سره هم سلیپ اپنیا هم کېږي چې ماشوم وده وي نو هغه خوله بنده وي نو پوزه باندې ساه لي نو د هغې وجې نه خراټې الي. د هغې سره یو غټ نقصان بل دا کېږي چې هغه په هیرنګ باندې ډېر اثر پرې باسي او د هغې سره کوم چې موږ ورته اوټایډسمیډا وذ افیوژن وایو چې هغه د پوزې د خوا نه اوبه ځي په اسټیشن ټیوب باندې میډل ایئر ته او هلته افیوژن جوړ شي هلته اوبه لاړې شي زکام لاړ شي غوږ شاته نو هغه ماشوم بیا خبرې هم صحیح نه اوري. د هغه نه چې والدین کله د شاوخوا نه اواز ورته کوي نو هغه نه اوري. نو دا په ماشومانو کې او په ایډلټس کې یا په ځوانانو کې په هغو کې دا وي چې اکثر پیشنټ وي یا اوور ویټ وي یا شارټ پیلیټ وي یا مطلب هغې په نوز کې څه پرابلم وي پالیپس وي ټربینیټ انلارج وي ډینس وي ورته دا مسایل وي ورته نو د هغې وجې نه هم هغو ته سنورینګ کېږي او ابسټرکټیو سلیپ اپنیا ورته کېږي. نو پکار ده چې دا لاړ شي ENT سرجن ته نږدې هاسپټل ته لاړ شي اول ته چیک اپ وکړي نو دا شی منیجبل دی د ټریټمنټ کېدو والا دی انشاءالله او دته به مطلب دی چې ښه ریلیف میلاو شي چې دی لاړ شي او د ENT کنسلټنټ سره دا کنسلټیشن وکړي مشوره ورسره وکړي انشاءالله دا شی دی به کامیاب علاج کېږي انشاءالله.